Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang pa PowerPoint ke dua klasuna de na makhi akhisiu chera pa PowerPoint ke bata su kaat sanga kaul. No mang pa PowerPoint ke shape au arrange ona khapul detail bandweli. Nan mango chera de la ba quick style sanga work kaula ka quick style ba na mang galiban kar kaleu. Chera tasu ba de la style sanga work kaul no style am tasu work kaule shega different pa tasu ba na ke che tasu kam qisam color work kaul gaadai. Aga color chida na aga tasu ورکولای شي دغه نه علاوه دلته اوس ورکلې دی چې شیف فل اوس دې له چې کم کلر بل تاسو ورکول غواړئ د خپل مرضی مطابق تاسو کلر هم ورکولای شي لکه اوس په دې ځګن کې ګریډینټ هم ورکلې لکه اوس مثلا دې ځګن تاسو د پکچر ته ګورئ لکه پکچر زموږ سره نشته به ګریډینټ دی نو ګورئ چې ګریډینټ تاسو ورکول غواړئ دې ځګن نه ورکولای شي ټیکسچر کو تاسو ورکول غواړئ لکه اوس په دې ځګن کې زموږ سره مختلف قسم کې ټیکسچرز دي لکه اوس پر اسکرې زوم چې ردا پکې ز پیټ کما بیا دا نه علاوه اوټلاین سټایل دی چې اوټلاین سټایل ته لکه دې کرښې ته تاسو خیال کوئ ګوره دې لکه تاسو بلیک کلر ورکوئ کو یلو ورکوئ چې کوم قسم کلر ورکوئ بیا دا زموږ سره ویټ دی چېرې دغه کرښه تاسو نری کرښه ورکوئ پیړه یعنې هغه ډفرنټ په تاسو باندې کوي لکه سپرس کړی زو هم چېرې دا سایز چې دی نو دا به زموږ دپاره څه شی دا به را سره فټي بیا دې وویل چېرې دې زه دا کلر ورکړم چېرې پته هم لګي بیا شیفت افیکټ شیفت افیکټ زموږ سره دا دی چې لکه اوس ته دې انداز ته جوړول غواړئ دې سټایل ته دې سټایل ته یا دې سټایل ته یا دې سټایل ته بیا دا نه علاوه دا زموږ سره شیډو والا سټایل دی نو ګوره انر دی یو او دا بل چې دی نو دا زموږ سره څه شی دی اوټر دی که تاسو انر ورکول غواړئ یا اوټر ورکول غواړئ بیا د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ریفلیکشن لکه اوس مثلا دلته خیال کوئ په دې ځای کې دا یخ چې دا کوم ریفلیکشن ورکوي ګوره دا یې زموږ سره څه شی دی هغه ریفلیکشن دی که تاسو ریفلیکشن په دې کې ایډ کول غواړئ نو ریفلیکشن هم تاسو ورکولی شئ د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ګلو ګوره تاسو خیال دی تصویر ته په دې ځای کې باندې خیال کوئ تصویر به ستاسو سره څه شی کېږي چینج کېږي چې کوم قسم ګلو تاسو ورکول غواړئ هغه ګلو تاسو ورکولی شئ بیا د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سافټ ایج لکه اوس سافټ ایج څونه 1 پوینټ ورکول غواړي 2.5 ګورئ نه شي څومره ایج تاسو ورکول غواړئ هغه عمره ایج تاسو ورکولی شئ بل دی زموږ سره بیول اوس ګوره بیول ته ګوره دا زموږ سره بل یو سټایل دی یعنې سمپل یې به موږ ووایو چې دا زموږ سره ټوټلي هغه سټایلونه دي که چېرته تاسو شیفت افیکټ کول غواړئ نو د دې په ذریعه باندې تاسو شیفت افیکټ کولی شئ بیا دغه 3D سټایل دی فیرل دی بیا دغه نه علاوه په اسپیکټ یو دی چې په کوم انداز کې تاسو دا ورکول غواړئ په هغه انداز باندې تاسو دا ورکولی شئ یعنې مرضي ستاسو ده چې کوم قسم ډیزاین تاسو جوړول غواړئ هغه قسم ډیزاین تاسو دې کې جوړولی شئ ښه د دغه نه علاوه ګوره زموږ سره څه شی شو افلای شو په دې باندې کنټرول زیډ بېرته ووایي دا به بېرته څه شي بیک بشي پاینټ چې دی هم دا زموږ سره دې لپاره استعمالېږي چې یو ټکی ته په دې کې اوس میچ کول غواړئ لکه اوس مثلا زه هم چېرې زما سره فاکس تا څه شی کو فایند کو ګوره دلته ته دا د انډرلاین کو چې یو فاکس دا دی بیرته ته ګوره دا یې ستاسو سره بل کو بیا یې در سره کوزلاړې نو ګوره ستاسو سره چې په دې کې څومره فاکس وي په دې ټوټلي سلایډونو کې دا به ستاسو سره څه شی کوي یو قسم لا دا به ستاسو ته انډر شیډو کوي بیا دته او تاسو ته بیا در ښیي چېرې پاکس چې دی نو هغه ستاسو سره په دې ځای کې ستاسو سره پاکس چې دی نو هغه در سره موجود دی اوس که ته دا ریپلیس کول غواړې په دې باندې کلیک وکړه یا په دې ریپلیس باندې کلیک وکړه دلته ورکړه چې پاکس او ما وویل چېرې پاکس ریپلیک ویت پاکسز دا دې ورکړو نو اوس دا ته څه شی کوه چېرې ریپلیس آل یس ما وویل چې ریپلیس آل دا و چې 20 ریپلیسمنټ دی دا اوکې که د پاکس نه به پاکسز جوړ شي نو دا زموږ سره څه شی شو هغه د پوینټ ان ریپلیس هغه خصوصیات شو چې یاره ته یو ټکی ریپلیس کې یا فاین کې هغه څنګه کې اوس ته ووایې چې زه ټوټلي هر څه سلیکټ کړم د دې نه سلیکټ کېږي ته ووایې چې سلیکټ ابجیکټ صرف دا یو سلیکټ کړم نو په دې طریقه باندې تاسو سلیکشن هم شئ کولی نو دا زموږ سره شوه هغه هوم مینیو چې یاره په هوم مینیو کې به موږ کار څنګه کوو بیا دویم نمبر مینیو چې دا هغه زموږ سره دی انسرټ مینیو د انسرټ مینیو دپاره به زه لاړ شم اخرني سلایډ ته او کنټرول شفټ ام بټنه به پریس کړم او زه به یو نیو سلایډ واخلم چې کله ما سلایډ واخیست اوس په دې ځګنې کې د خپلې مرضۍ مطابق څه څیز ولیکئ. لکه ما وویل چې یاره ابجکټیو دې ولیکل دلته. بیا دې څه چالو کو په دې ځګنې باندې دې کلیک وکړو او رالی دې ټیبل له اوس ته وویل چې زه په دې کې ټیبل جوړ کړم او ټیبل د څو کرښو پرس کړې. ما وویل چې یاره دا ټیبل زما سره راشي. چې ټیبل کله تا جوړ کوم نو ګور اوس په دې ځګنې کې تا ته د ډیزاین یو مینیو بل راووتله. هلکه تا ټیبل دا قسم جوړول غواړې، دا قسم جوړول غواړې، دا قسم ټیبل جوړول غواړې. دغه فارمیټ دي بای ډیفالټ چې کله ما د ټیبل دغه باندې افلای کو نو زما سره خود به خود څه چالو شو. هغه په دې باندې ما سره د ډیزاین چې کوم مینیو وه هغه ماته راواوښتله. اوس مرضي ستا ده چې کوم ټیبل ته سلیکټ کول غواړې هغه ټیبل ته سلیکټ کولی شي. بیا د دغه نه علاوه دلته یې ورکړي چې هیډر رو، ټوټل رو، لکه په دې ځای باندې ما کلیک وکړو ټوټل روګانې شولې زموږ سره. دا بېرته کلیک کړه بېرته به روګانې خط دغه شي سوچ هم دی ورته. بیا دې وویل چې پاست کالم ګوره دا پاست کالم یې دلته څه شی وکړو. بیا ته وویل چې یاره لاست کالم ګوره دې اخرني کالم ته ګورئ دا به ستاسو سره لږ یو قسم نه داسې بوړ غونته کې شي. بیا وایي چې باونډډ کالم ګورئ دې لکه دلته تاسو خیال کوئ په هغه شیپ کې به ستاسو سره څه شی راځي هغه چینجز به سره پکې کېږي. بیا د دغه نه علاوه دې له ته اوس کلر ورکول غواړئ. هلکه کوم قسم کلر ورکول غواړئ د خپلې مرضۍ مطابق بل کلر هم ورکولی شئ. لکه دلته خیال وکړئ ما صرف دا یو کلیک کړی و نو که تاسو دا ټوټلي چېرته سلیکټ کړئ داسې د دې ځګنې پورې او دې له ته اوس یل دا ریډ کلر ورکول غواړئ نو ریډ کلر هم شی ورکولی. بیا د دغه نه علاوه ته ووایې چې یاره په دې کې زه دا خانه چې دا نو دا ځان له کلر دی له ورکړم دی له مې ریډ کلر ورکړم. بیا دې دا سلیکټ له ته ووایې چې یاره دی له م زه ځان له یو کلر ورکړم دی له دې بل کلر ورکړم. بیا دغه نه علاوه ته ووایې چې یاره دی له زه ټوټلي بارډر دی زما سره شي. ګوره ما صرف او صرف دا یو سلیکټ کړی نو چېرته زه دا ټول سلیکټ کړم او بیا راشم په دې بارډر باندې کلیک وکړم نو زما سره به ټوټلي بارډر یې څه شي هغه به را سره راشي. اوس بارډر یې ته ختمول غواړې په دې باندې کلیک وکړه یو نو بارډر یې به سره څه شي ختم شي. بیا دغه نه علاوه بل دی په دې ځای کې دا زموږ سره سټایلونه دي. اوس چېرې په دې انداز کې ته کول غواړې نه په دې انداز کې کول غواړې نه په دې انداز کې کول غواړې په دې انداز کې کول غواړې. یعنې دا بیا ستا سره هغه مختلف قسم کې شیپس دي چې په کوم شیپ کې ته دا ټیبل ډیزاین کول غواړې په هغه شیپ کې ته دننه دا ټیبل ډیزاین کولی شئ. لکه اوس فرض کړئ ما وویل چې یاره دا ډیزاین چې دی دا ډېر بهترین دی. بیا د دغه نه علاوه په دې ځای کې اوس مختلف قسم کې سټایلونه نور هم ورکړي. لکه اوس دا لیکل ما وکړم دلته زه کلیک وکړم او دا زه سلیکټ کړم نو چې کله ما سلیکټ کړه زه بیا رالم انسرټ مینیو ته او په انسرټ مینیو کې چې دا نو بیا زه لاړم ساري دلته رالم ما ټیبل کې کار کوم بیا رالم دلته. اوس په دې ځای کې خیال کوئ اوس دا چې دا نو د لیکلو هغه سټایل دی چې یاره په دې کې زه دننه ما وویل چې یاره ای بي سي په بل کالم کې مې ولیکو چې ډي ای ایف په بل کې مې جي ایچ آی ولیکو بیا کې جے ایل مې ولیکو په بل کې مې ایم این او ولیکو په بل کې مې ټي او پي ولیکله. اوس ګوره دې ځګنې کې اوس دا چې کله تاسو سلیکټ کړئ او بیا تاسو راشئ د کویک سټایل ته. اوس په دې ځګنې کې خیال کوئ چې کوم قسم سټایل تاسو سلیکټ کوئ هغه به دلته څه شی کېږي چینج کېږي به سره. لکه اوس مثلا ته وایي چې زما سره دې ډیزاین ته واوړي دې ویل چې نه دې ډیزاین ته را سره واوړي کو نه ته وایي چې زما سره د هغه اوریجنل چې کوم حالات هغه ته دې واوړي بس دغسې کنټرول زیډ پسې وي بېرته به ریل حالات ته څه شی واوړي. ورسته دا دې سلیکټ کړو او ته ووایې چې یاره زه دا ټوټلي کلیر کول غواړم نو راشه او کلیر ورډ آرټ باندې کلیک وکړه نو چې تا کوم ورډ آرټ سلیکټ کړی و هغه ستا سره خود به خود بیرته څه شي ختم شي. بیا د دغه نه علاوه دلته اوس د دې چې کوم کلرز دی هغه کلر یې دلته ورکړی چې یاره کوم قسم کلر ته ورکول غواړې هغه کلر ته دې له ورکولی شي. ګوره ما یلو کلر ورکړم. بیا د دغه نه علاوه دې له اوس ته بل یو کلر ورکول غواړئ ګوره د دې ځای نه تاسو کلر څه شی کولی شئ چینج کولی شئ. بیا د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره هغه ریفلیکشن والا دی ګلو دی یعنې شیډو والا دی هغه هم په په تاسو باندې ډیفرنٹ کې شي کوم قسم سټایل تاسو روچتول غواړئ هغه سټایل تاسو روچتولې شي. د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره اوس دې ځای کې چې دا کوم لاینونه ورکلي دي چېرته ته کوم یو لاین په دې کې فټ کول غواړئ دا بل اول تاسو سلیکټ کړئ بیا به دا لاین ورکړئ. بیا دغه نه علاوه دا 2 فوټه 3 3 یا 4 یعنې څومره مقدار تاسو ورکول غواړئ هغه تاسو ورکولی شئ. او که چېرته تاسو په دې کې بل یو څیز ډرا کول غواړئ لکه اوس مثلا زه وایم چې په دې ځای کې زه یوه کرښه ووایمه نو په دې ځای کې تاسو بل یو څیز هم شئ ډرا کولی. ګوره ما په دې ځای کې چې هغه کم سټایل اخیستی وم اوس ګوره دې له ما څو پی پیټي ورکلی وم 4 مې وله ورکلی بیرته دا زه 1 ته راوستل غواړم. ښه بیا دې ویل چې دا کم لاین دی نو دا دې زما سره څه شی دا دې زما سره په دې حالات کې نو ګوره دا به ستاسو سره بیا څه شی کېږي دا زه ډیلیټ کوم اوس د دې ځګنې نه او بیا زه په دې ځګنې کې څه شیان کوم اوس لاین ډرا کوم نو اوس ګوره دغه لاین چې دا دا به زموږ سره سیده یوه کرښه بیا سوچ هم دی ورته یعنې تاسو پکې کالم هم ایډ کولی شئ روګانې پکې هم ایډ کولی شئ. خو که چېرته تاسو په دې ځګړ نه دا چینج کول غواړئ نو د دې ځګړ نه هم تاسو چینج کولی شئ. لاول به تاسو څه چل وکړئ سلیکشن به وکړئ لکه اوس مثلا زه ووایم شعر په دې کې سیده یوه کرښه ووایمه نو ګوره په دې ځګړ کې ستا سره سیده یوه کرښه څه شی شوله هغه سره راله. بیا دې تا څه چل وکړو کنټرول زیډ دې ووایه ته ووایه چې نه زما سره دا لږه دا کرښه چې دا نه دا لاین دې زما سره لږ ډبل راشي تاسو څه چل وکړئ په دې باندې کلیک وکړئ نو ګوره اوس په دې ځګړ کې به ستاسو سره بل یو جوړ شي. نو دا زمونږ سره څه شی شو دا زمونږ سره کلر شو. بیا پین کلر هم ته شي چینج کول لکه اوس مثلا ته ووایې چې زه پکې دا زیړه غونته کې کرښه چې ده نو دا پکې زه ووایم نو په دې باندې تاسو لاندې کلیک وکړئ ګورو په دې ځای کې به ستاسو سره زیړ غونته کې کلر چې دی نو هغه به سره بیا څه شی کېږي شو کېږي. خو مین وجه دا ده چې زمونږ سره دا کم دغه جوړ دی نو الریډي په داسې ډیزاین کې جوړ دی چې دا کلر پکې نه ښکاري. اوس ته دا بیرته ایریس کول غواړې په دې باندې کلیک وکړه دلته کلیک وکړه دلته کلیک وکړه ګوره ستاسو سره به دا اوس څه شی کېږي دا به سره ایریس کېږي چې کومه کرښه تاسو د دې نه ایریس کول غواړئ هغه کرښه ستاسو سره به اسانۍ ستاسو سره ایریس کېدی شي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه د ټیبل مینیو شوله. بیا د دغه نه علاوه لکه اوس دې ځګنې باندې ما ډبل کلیک وکړو نو شفټ کنټرول ام بټنه بیا ما پرس کړه ما یو بل سلایډ واخیستو. اوس په دې سلایډ کې زه پکچر چې دی هغه ایډ کول غواړم لکه تاسو ته ما په اولنۍ ورځ باندې مو ویل چې که تاسو چېرته پکچر ایډ کول غواړئ نو ایزیلی تاسو پکچر ایډ کولی هم شئ. لکه اوس مثلا دې ځای کې ما وویل چې عید مبارک دا تاسو څه شی کوئ انسرټ کوئ دې ځای له به دا دی ستاسو سره خود به خود څه شی شي عید مبارک والا چې کوم دغه دی ایمیج دی هغه به ستاسو سره څه شی شي دلته هغه به دلته تاسو راوستی شئ یعنې په اسانتیا سره یې راوستی شئ. د دې ځای نه دا سایزونه تاسو لږ څه شی کوئ هغه لږ کم کوئ خو د دې ځای نه کول نه غواړئ کنټرول زیډ کنټرول زیډ هم چې بیرته کله پرس کو په دې ځای کې دا دی ورکلی پکچر د دې پکچر نه هم تاسو دا انسرټ کولی شئ لکه عید الاضحی مبارک. اوس ګوره دا ستاسو سره څه شی شو دا ستاسو سره هغه پکچر شو چې کوم تاسو راوستل غواړئ. نو دا یې زموږ سره دویمه طریقه شوله یو قسم لا بیا انسرټ په انسرټ نه علاوه په دې ځای کې بیا بل ورکلی چې کلیپ آرټ لکه اوس مثلا دې ځای کې زه یو سرچ ورکوم او ما وویل چې یاره دا زموږ سره څه شی دی هوم والا چې کوم تصویران ستا سره په دې کې کلیپ آرټ وي هغه سرچ کو راته راویاړوه نو ګوره اوس په دې ځای کې دا دی ستا سره څه شی شو د هوم والا چې کوم تصویر دی هغه یې درته څه شی کو راواړه او تا دلته ډریپ کو او دلته دې څه شی کو را دې وسو. نو دا زمونږ سره څه شی شولو هغه د کلیپ آرټ خصوصیات شو چې یاره که چېرته ته تصویر په دې کې ایډ کول غواړې نو دا ګرانه خبره نه ده ته غواړ چې کوم کلیپ آرټ دي هغه ته هم په اسانتیا سره په دې کې ایډ کولې هم شي او ریمو کولې هم شي یعنې هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې کوم قسم سرچ تاسو دلته ورکړئ لکه اوس مثلا دې ځای کې زه بل یو سرچ ورکوم په هغه کې ما وویل چې را عید ای ډي د عید والا دغه ته سرچ که که چېرته د عید په نوم ستا سره نه شته بل ته ووایې چې یاره زما سره د کاو COW د کاو په نوم باندې سرچ دی که بلکل دا دلته څه شی تا ته ګایي تا ته دلته راواړوله. بیا د دغه نه علاوه ته ووایې چې یاره کیټ پیشو دې باندې کلیک وکړه یاره کیټ یې هم دلته دا دې راواړم. د دغه نه علاوه بل ته ووایې چې یاره هیفي یاره ایر YEAR دا سرچ کې چې دا پکې شته که نه شته یاره دا پکې نه شته یعنی هر هغه چیز چې کوم دلته بای ډیفالت په پاور پوینټ کې موجود دی هغه به تاسو دلته چې شي کوي سرچ کوي. به دلته ورکلی دی چې آل فارمیټ، لکه دلته ورکلی چې آل میډیا، الستریشن، فوټوګراف، ویډیو، اډیو، چې هر هغه چیز چې هغه دلته موجود دی هغه به تاسو دلته چې شي کوي شو کوي. نو دا زمونږ سره چې شی شو هغه ورډ آرټ طریقه شو. دغه نه علاوه به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ دا سکرین شاټ چې دی نو دا به په ډیټیل باندې ډسکس کوو چې یاره سکرین شاټ چې دی نو دا به موږ د دینه څنګه اخلو. د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.